امنیتی وضعیت د پلازمینې کابل په ګډون په یو شمیر ولایتونو کې ورځ تر بلې د خرابېدو په حال کې دی. خو دا چې د پلازمینې کابل امنیتي چارو مسؤلیت د ولسمشر لومړي مرستیال ته ورسپارل شوی دی او دوی یو طرحه هم له رسنیو سره شریکه کړې ده چې له مخې به یې دغه مجرمین چې په کابل ښار کې په جنایتونو لاس پورې کوي او همداراز وسلوالې غلاوې ترسره کوي نو د دو کسانو په وړاندې به غوس اقدام ترسره کیږي. دغه مسؤلیتي چارې په دغه مهال کې امرالله صالح ته سپارل شوي دي چې کورنیو چارو وزارت هم وقتاً فوقتاً د پلازمینې کابل امنیت لپاره امنیتي پلانونه طرحه کړي دي او پلی کړي دي چې بالاخره بیا یې هم مثبته پایله نه ده ورکړي. خو څومره هیله کیدلی شي چې امرالله صالح به رښتیا هم روان وضعیت کنټرولولی وشي او د هغو کسانو په وړاندې چې ورانکاره فعالیتونه کوي او یا هم د خلکو ژوند ګواښي د دوی په وړاندې به رغنده ګامونه پورته کړي. غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي حکمت الله شهباز سیاسي فعال سره چې همدا شیبه په ژوندۍ بڼه له موږ سره وصل دی. شهباز صاحب سلام او وخت مو په خیر، ستړي مشئ. علیکم السلام، مننه کور مودان چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی شهباز، غواړم چې د ښاغلي صالح د مسؤلیتونو او همداراز د کابل امنیت لپاره د طرحې په تړاو له تاسو څخه واورم چې رښتیا هم دغه طرحه څومره به وشي کولی د جرایمو ګراف راټیټ کړي. بسم الله الرحمن الرحیم، سلام او درنښت تاسو ته د افغانستان با عزت ملت ته. مننه کوم. متاسفانه چې وضعیت ډېر کړکېچن دی، حالات ډېر ترینګلي دي. متاسفانه د خلکو مال او د خلکو ځان هېڅ په امن کې نه دی، په ټول افغانستان کې، خصوصا پایتخت افغانستان کې. دلته یو سیستماتیک کار روان دی، خو د غلو، د تروریستي شبکو یا د تروریستي ډلو د له منځه وړلو په خاطر باندې باید پلی کار ترسره شي، داسې چې د هغو دپاره په هر اړخیز توګه باندې پر پولیس او پر نظام باندې فشار وارد شي تر څو هغوی خپلې دندې او خپل مسؤلیتونه په ښه شکل باندې ترسره کړي. واده یې لږ څه به ستونزمنه وي، اما موخه ته د رسېدو په خاطر باندې باید زیار وویستل شي. د یوه سیستماتیک او د یوه د مخکې نه طرحه شوي پلان پر بنسټ باندې به موږ تاسو وکولی شو حداقل آرام تنفس وباسو په کابل له پایتخت افغانستان کې. دا ډېره ساده خبره ده، اما یو څه کار ته ضرورت لري. موږ تاسو په مختلفو بخشونو کې، یعنې د کابل امنیت قوماندانۍ هغه په اوزو باندې ویشل شوي بخشونه لري، اوزې هم په کنډکونو او په ټولیو په دلګیو باندې ویشلي مشخص ساحې مسؤلیتونه پر غاړه باندې لري. که هر انسان چې هغه په نظام په چوکاټ کې کار کوي هغه خپله دنده یا په ایماني او وجداني شکل باندې ترسره کړي، زه فکر کوم ستونزه به دې حد ته ونه رسېږي او دا ستونزه به مشکل او یا دغه به د پای ټکی پیدا کړي. مهمه اوس دلته ده چې متاسفانه سهلنګاري کېږي. د سهلنګارۍ تر څنګ پولیس متاسفانه هغه خپل صلاحیتونه لا تر اوسه پورې نه دي پیژندلي. تاسو وګورئ چې زه د کابل په ښار کې اکثر موارد په کاري موټرو کې کته پورته کېږم او ځم یو ځای بل ځای ته. په اکثر موارد وینم چې پولیس مداخله کوي د ترافیکو په دنده کې، چیرته چې هغلته دوی ته منفعت رسیږي. پولیس مداخله کوي د ښاروالۍ په یوه بخش کې چې هغه د ساختمانونو د یو ځنګړې قطعه، اما وګورئ چې بیا هم اوزو مداخله کوي د دې په خاطر باندې چې دوی ته شخصي منفعت او ګټه پکې ورسیږي. که چیرته پولیس هم ویني په خپلو سترګو باندې چې د ده په ساحه کې غلا ترسره کیږي، دی متاسفانه چې یو احساس د مسؤلیت نه لري چې د غله په اړه باندې اقدام وکړه. په دویم ټکي کې دا چې ده ته ټول صلاحیت نه دی اعمال ورسپارل شوی او دی نشي اعمال کولی. مخکې پخوا ده د فایر حق نه درلوده، اوس حداقل دومره شوي چې خوشبختانه وزیر صاحب د داخلې په ډېر جرات او جسارت باندې د ده توانایي پیدا کړه چې خپلو پولیسو ته امر د دې ورکړي چې په غله باندې فایر وکړي. نو چې یو غل په دې باندې پوهیږي، یو رهزن په دې باندې پوهیږي، یو قاتل په دې باندې پوهیږي، یو تروریست په دې باندې پوهیږي چې زه کله خپل تروریستي عمل ترسره کومه نو زه مسؤلیت لرم،
پر ما باندې څوک فایر نه کوي، ما څوک نه وژني، ما څوک نه قتل کوي، او زما سره جدي برخورد نه کوي. بل اخر هم کني ول کېګم، شاید بندي کېګم، او بیا هم واسطه او وسیله کوم، بیا به هم د زندان نه خوش. بله خو ښاغلی شهباز، اوس مهال که چیرته رښتیا هم پولیس اوس مهال که چیرته وکتلی شي چې په یو لړ مسایلو کې له خپلو مسؤلیتونو څخه اوږه خالي کوي، له بل اړخ څخه لا هم موږ تاسو په یو جنګي وضعیت کې استو. پولیس په بیلابیلو ولایتونو کې که پلازمینې څخه بهر شو نو دوی د جګړو په لیکو کې هم جنګیږي. حال دا چې د دوی مسؤلیت دا دی چې د قانون تنفیذ دی، د نظم و عامه ساتنه دي. خو څه فکر کوي اوس مهال که ښاغلی صالح هم دلته اقدام کوي د کورنیو چارو وزارت په څنګ کې، دلته دغه همغږۍ لپاره څومره زمینه مساعده بولئ چې پوره همغږي به موجوده وي، دغه طرحه به کورنیو چارو وزارت سره په پوره همغږۍ کې پلی کیږي، یا دا چې نه ممکن دلته یو لړ خلاوي رامنځته شي؟ ښه، نو زه وایم چې قتل رجال نه دی په دې وطن کې. په کمال د احترام چې زه ښاغلی معاون صاحب اول ته لرم او د هغو سره زه ډېر د نږدې نه شناخت لرم، یو ورځ په یوه جلسه کې ورسره ناست وم، په یو غونډه کې ما په ده باندې غږ وکړ. ما ویل چې په هغه وخت کې معاونیت اول ریاست جمهوري په غاړه نه درلوده، او ورته وویل ما ویل چې په دې وطن کې تر څو چې دغه میراثي سیستم د چوکیو د انتقال د قدرت ختم نشي موږ تاسو هدف ته نشو رسېدلی. د په ډېر اخلاص او په ډېر صداقت باندې ما ته وکتل او ما ته جواب راکړ چې واقعا هم دغه خبر په دې وطن کې شته ده. خو زه په ده باندې نن غږ کوم چې په دې وطن کې قتل رجال نشته. که وزیر صاحب د داخلي نه توانېږي، خیر د یو بل څوک په دې وطن کې راپیدا شي چې هغه د چوکۍ په مخ وځي. اما داسې نه شي کېدلی چې اوس لومړی معاونیت د کابل د پایتخت امنیت به په غاړه باندې واخلي، ښه ده څلور دېرش ولایتونه یا درې دېرش نور ولایتونه څنګه کېږي، د هغوی سرنوشت څنګه کېږي، هغوی به په راتلونکي کې په څه حالت باندې مبتلا وي؟ تاسو ویل چې پولیس د امن و نظم و عامه ساتونکي دي، د قانون د پلي کولو په خاطر باندې باید کار وکړي، او نه د دې په خاطر باندې چې هغوی د جنګي افزار وګرځي. خو زه وایم چې اوس په دې وطن کې د امن و نظم و عامه د ساتلو په خاطر باندې یا د قانون د تطبیق په خاطر باندې زور ته ضرورت دی، اغل ته پولیس ته ضرورت دی، اغل ته جګړې ته ضرورت دی، اغل ته جنگ ته ضرورت دی. په همدې خاطر باندې پولیس د جنگ په صفوفو کې باید ووسی. ښاغلی صالح، په طرحه کې دا هم راغلی دی چې پولیس به له دې وروسته خپلې اصلي دندې ته ورګرځي، او بالاخره ملي دفاع وزارت دی چې دا به د هېواد له ځمکنۍ بشپړتیا څخه ساتنه کوي او د مخالفینو په وړاندې به جنګیږي. خو اوس مهال کې چې د مخالفینو نه دغه لوټماران یا دغه غله چې په ښار کې تګ راتګ کوي تر ډېره ګواښونکي بللی کېږي، په پلازمینې کابل کې هر ورځ له بېلابېلو سیمو څخه ریپورټونه ترلاسه کېږي چې کسان وژلی کېږي د یوه موبایل په خاطر، د یو څو روپیو په خاطر باندې. یعنی دغه مسله که چیرته جدي کېږي، خلک غږ پورته کوي، نو دوی اقدام کوي. آیا دوی په تیر کې رښتیا هم خپل مسؤلیتونه څومره پر ځای کړي دي؟ که نن ورځ یوه خلا رامنځته شوې ده، نو دا دلیل نه شي کېدلی چې دلته بیکاري ده او خلکو د بیکارۍ له وجې غلا ته مخه کړې؟ په هیڅ وجه باندې ده د افغانستان خلکو ته د منلو وړ نه ده. متاسفانه دلته چې کله مشکل یا ستونزه خپل اوج ته ورسیږي، هغه آخرین نقطه ته ورسیږي، په هغه نقطه کې بیا موږ لاس په کار کیږو. په هغه نقطه کې چې د خلکو فشار را باندې وارد شي، خلکو چیغې تر اسمانه پورې ورسیږي، بیا وروسته موږ لاس په کار کیږو. مخکې د دې نه چې وضعیت دومره یو خطرناک حالت ته راورسیږي، باید دوی محاکمه د وضعیت درلودلی. وزیر صاحب داخلی باید محاکمه وضعیت محاکمه کړی وای، او د هغو پر چارچو باندې باید کار کړی وای، د هغو د مخنیوي په خاطر باندې باید لاس په کار شوی وای، د هغوی ته د پیشګیری په خاطر باندې باید دی یو ستراتیژیک پلان یې درلودی. درسته ده چې وزیر صاحب داخله ډېر رفت شخصیت دی، ډېر نرم سړی دی، اما په اوس کې موږ او تاسو یو څه مختلف حالت کې قرار لرو او مختلف اشخاصو ته پکې ضرورت لرو. زما هیله دا شی ده چې درسته ده چې پولیس په خپل وظایفو ته راوګرځي، اما د امن و نظم و عامه په خاطر باندې هم پولیس باید چمتو اوسي، د قانون د تطبیق په خاطر باندې پولیس باید چمتو اوسي. سره له دې چې وضعیت کړکېچن دی، سره له دې چې حالات ډېر ترینګلي دي، اما
مهار کېدل یې کنټرول کېدل یې ډېر ساده خبره ده. زمونږ توقع دا ده چې په دې حساسو شیبو کې د خلکو د امنیت په خاطر باندې کابل امنیه قمندانۍ او ریاست عمومي امنیت ریاست امنیت کابل سره له کشف د وزارت دفاع یا یو سلی ولسم فرقې دغه درې وړه د ځان سره یو هماهنګي ولري. دا هماهنګي په دې معنی باندې چې چیرته یو غل ټلیفون د یو چا غلا کوي نو په ډېر اسان او ساده شکل باندې هغه ردیابي کېږي او هغه پیدا کېږي چې د کوم ځای ته ورسېد د اوس په کوم موقعیت کې قرار لري او څنګه کولی شو چې مونږ یې جلوګیري وکړو یا هغه اختطافچی یا غل یا رهزن یا قاتل هر هغه څوک چې دی هغه ونیسو. اوس خو سیستم ګورې ډېر پرمختللی دی په دنیا کې د تخنیک ډېر پرمختللی دی که څوک په دې باندې نه پوهېږي فکر کوم له ښاغلي حکمت الله شهباز سره مو په اړیکه کې ستونزه راولاړه شوله. بیا هم هڅه کوو تر څو وشو کولی له ښاغلي شهباز سره اړیکه ټینګه کړو او دا پلازمینې د امنیتي چارو مسؤلیت چې د ولسمشر لومړي مرستیال پر غاړه اخیستی دی د دوی په طرحه باندې د دوی نظر له ځانه سره ولرو او حل لاره څه کیدلی شي. رښتیا هم له روان وضعیت څخه د پلازمینې اوسیدونکي چې سر ټکوي خلاص شي ځکه چې وسلوال کسان لا هم د ښار په بیلابیلو ځایونو کې سیمو کې د افغانانو په وړاندې ګواښونه رامنځته کوي یا هم د دوی د څار او مال په خطر کې اچوي او نه غواړي چې دوی په ارامه فضا کې ژوند وکړي. بیا هم ښاغلی شهباز له موږ سره په اړیکه کې دی. شهباز بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. مننه کوم ښاغلی شهباز. اوس مهال که چیرته ښاغلی امرالله صالح امنیتي چارو مسؤلیت پر غاړه اخلي دوی یوه ښه تجربه د افغانستان د ملي امنیت له ریاست څخه هم لري. دوی د خپل ماموریت په دوران کې د دې یادونه کوله چې موږ ترهګر ونیسو ځانمرګ ونیسو اما حکومت یې ازادوي. یعنې دا چاره دوی ته له هر څه څخه واضح ده. اوس مهال دوی خپله پر راس د حکومت کې دي. هغه کسان چې د دوی تر لاس لاندې دي یعنې ښه کولی شي چې تفکیک کړي چې رښتیا مجرم چې نیولی کېږي څه ډول چلند ورسره کېږي. آیا اوس مهال کې به هماغه خبرې اوس دوی په خپل کاري چاپیریال کې تطبیقولی وشي په امنیتي ادارو کې یا نه؟ اول دا چې وبخښئ د ما ټلیفون قطع شو غږ پرې شو مخکې ورباندې بحث درلوده چې د کرمینال تخنیک له آدرس که چېرته د ټلیفون له سیب څخه هغه سیمکارتونه نویستل کېږي بیا هم هغهلته یو سوریال نمبر لري چې دغه سوریال نمبر پر اساس باندې هم هغه ټلیفون تعقیب کېدلی شي. خو مهمه دا ده چې اوس زموږ دغه د ابتدایي تدابیر دغه دي چې په ښار کې دغه یو کلی موټر ټول راټول شي او دوته منظم اسناد ورکړل شي د ترافیکو لخوا. دویم دا چې هغه سیم کارتونه چې په آزاده بڼه باندې غیر قانوني د ښار بازار کې پلورل کېږي خرڅېږي دا ټول یو قانوني بڼه د ځان دپاره ونیسي چون همدغه سیم کارتونه دي چې باعث د خرابېدو د وضعیت د امنیتي وضعیت ګرځېږي. دویم دا چې که چېرته موږ تاسو لومړی معاون د کابل د امنیت په خاطر باندې ځان مصروفه کې هغلته به ډېره یو ډېره غټه لویه خلا رامنځته شي په ار کې. موږ تاسو دغه په تېر کې که په یاد وي پخواني لومړي معاون چې اوس مارشال شوی مارشال صاحب دوستم هم دغسې امنیتي وضعیت ته د کتو په خاطر باندې فاریاب ته سفرونه کول جوزجان ته سفرونه کول شبرغان او میمنې خواته تللو سفرونه یې کول او د فکر او ذهن ټول همغه خواته مصروف شو. همغه و چې باعث د یو ډېر غټ تشنج د ارګ په مابین کې منځته راغی. همدا و چې ملت کې تر ننه پورې جبران ورکوي. یعنی په اصل کې مې هدف دا دی چې هر څوک هغه خپله دنده په خپله په ایماني وجداني صلاحیت باندې پرمخ یوسي. که چېرته یو د بل په دنده کې مداخله وکړو نو فکر کوم چې موږ به نتیجې ته سره ونه رسیږو. دویم ده چې ټول افغانستان خو تنها په کابل باندې نه خلاصه کېږي او د کورنیو چارو وزیر خو تنها د کابل کورنیو چارو وزیر نه دی نه دی یا لومړی معاون تنها د کابل لومړی معاون نه دی هغه خو په سطح د افغانستان د ټولو خلکو لومړی معاون دی او کورنیو چارو وزیر دی. نو زموږ هیله او خواهش دغه ده چې د افغانستان دپاره یو ستراتیژیک پلان ترسره کړي داسې پلان چې د هغې پر بنسټ باندې موږ تاسو وکولی شو چې د یو مشترکې هماهنګۍ ته هغه موخو او اهدافو ته په ښه شکل باندې سره رسېدلي وو. متاسفانه چې اوس خلا ډېره رالویه شوې
تنها په کابل کې د غلا او لوټمارۍ او د شکاونې شتون نه لري، د په هرات کې، په مزار کې، په قندهار کې، د افغانستان په ګوټ ګوټ کې شتون لري. متاسفانه چې اوس دغه وضعیت ډېر کړکېچن شوی او ډېر دغه د خلکو تر اذهانو پورې دغه خبرې نه رسېږي، که نه هم د اوس په هر کوڅه او په هر ناحیه او په هر منطقه کې چې وګورئ بدماشان روان دي. ولا چې سړی دغه مازدیګر لمر په لوېدو کې د سړي په زړه کې ترس پیدا کړي، چا سره چې مخامخ کېږي وایي دا چاقو وایي یا مې په تپنچه ولي. ډېر بدبختانه کړکېچن وضعیت دی. د امنیتی تدابیر د نیولو په خاطر باندې باید هر څه جدي اقدام تر سره شي. هغه جدي اقدام ده چې د خلکو په سر او وضع کې هم باید بدلون رامنځته شي. تاسو وګورئ چې پیسې کړي وي، کرمه چې د چشانه قط کړي وي او د سمال په شانه باندې چولې وي، روان وي، ته نه د چا اولاد په امن دی، نه د چا کور په امن دی، نه د چا ټلیفون په امن دی. بله، خو ښاغلی شهبازی، یو مسله بله هم ده چې کورنیو چارو وزارت په تیرو کې هم یادونه کړې چې د غیر قانوني وسلو ټولولو لپاره به دوی اقدام کوي. دا هغه څه دي چې لا هم عملي کار پرې نه ده ترسره شوی. اوس مهال که له یوې خوا څخه امنیتي وضعیت ترینګلی دی، خلکو د ځان د شخصي دفاع لپاره هم وسلې په کورونو کې ساتلی دي، اما یو شمېر کسان چې هم دغه وسلې لري دوی د غلا او لوټمارۍ او د قتل لپاره کاروي. نو دا مسله څومره جدي ده چې باید پام ورته وشي او دغه وسلې راټولې شي؟ موږ تاسو دوه پروسې درلودې، یو ډایاک و بل ډي ډي آر و، څه نا څه وسلې به ترې راټولې شوې وي. عام خلک دومره وسلې او شاید په اختیار کې ونه لري چې هر کور کې یو وسله شتون ولري. خو بیا هم نشو ویلی، موږ تاسو په افغانستان کې ژوند کوو، دا جغرافیا ډېره کړکېچن حالات او ترینګلي شیبې لري، نو دې ته په کتو سره شاید وویلی شو چې په هر کور کې وسله شتون ولري. خو د وسلې د راټولېدلو اصلي هدف دا نه دی چې موږ د خوار د غریب کور دروازې پسې وروټه کوو او بیا د غونه وسلې راوباسو یا پیدا کوو یا یې تلاشي کوو. ښه خبره به دا وي چې هغه قومندانان چې دوی یعنی غیر مسئول دی اما وسله په اختیار کې لري، هغه حقوقي و غیر حقوقي اشخاص چې دوی مسئول دی اما تر خپل حد او امکان زیاته وسله په اختیار کې لري. وګورئ وکیل صاحبان ته چې تاسو داسې ښه ورځیر شي، اکثریت یې شاید تر لسو یا ډېر ساتونکي ولري، نو که ترینه پوښتنه وکړي چې د لس نفر د پاره تپیکا یا راکټ یا داشکه یا د دوی د موټرو په سر و باندې نست. د کابل کې موږ تاسو وینو کلاشینکو خو ډېره ساده او عادي خبره ده، پنکچه خو بیخي عادي خبره ده، شاید هر یو نفر سه یو دوه دانې وي. نو دې ته په کتو باندې موږ تاسو باید هغه قانون که پلی کې وو په ټولو باندې یو شان پلی کړو. داسې نه اوس زه له اندېښنه موده ده که چېرته پر مثال د وسلې راټولول وي چې کورونه تلاشي کېږي، شاید په دې کې یو بانډ د غلو هم لاسرسی ولري چې د خلکو کورو ته د پولیس په جامه کې ورننوځي او خلکو کور تلاشي کې پیسې هم ترېنه یوسي، مال هم ترېنه یوسي، وسلې په نامه باندې ورننوځي چې موږ پولیس یو راغلي یو. نو ښه خبر به دی، او دلته خو مهمه دا ده چې وایي د محکمې امر ولري. دلته خو ډېر ساده خبرې دي، جعلکاری دي، د خلک جعل تصویر کړلی شي. تاسو وګورئ چې یو کاسټر موټر درېږي، د یو کاسټر موټر نه د الپ نه تریا پورې خلک تلاشي کوي، موبایل نه یې ترېنه اخلي او بیا ښه په ډوله سورونی باندې، یعنی عدد مې د ډوله سورونی نه همغه د دوی فارونه دي چې فایرونه امکا په ساحه کې بیا روانېږي، یا هم ده چې مکتب ته ور داخلېږي، د مکتب په صحن کې د شاګردانو نغله کوي. دغه لوی لاملونه دي چې موږ د دوی د مخنیوي په خاطر باندې باید سیستماتیک کار ترسره شي. بله، خو اوس مهال څومره هیله موجوده دي چې ښاغلی صالح به کولی وشي روان وضعیت ته بدلون ورکړي، یا دا چې نه دا به هم یو مقطعي کار وي؟ که چیرته بدلون هم رامنځته کیږي نو د څومره وخت لپاره به وي؟ وروسته تر هغې به بیا هم همدا وضعیت وي؟ ښه، د بدلون به پیدا شي، څه نا څه به په دغه وضعیت کې بدلون په دې خاطر هم راپیدا شي چې یو تعداد غله همدا اوس خپلو کورونو کې قرار ناستې وي، چې وضعیت کړکېچن دی. هلته په حکومت په دولت کې پر موږ باندې ډېرې خبرې دي که ناحق هم ګیر شو ولي مو، چې یو څوک خپل نوم راباندې پټ کړي او ووایي چې ما پلانکی غل وویشته، بستانکی مې دا وکړل. نو د دې کار ته د رسېدو په خاطر باندې هم دوی دا برنامه غواړي یو څه وخت دپاره ودروي. اصل خبره دا ده چې موږ څنګه کولی شو چې یو داسې اساسي بنیادي کار ترسره کړو
چې د اساسي او بنیادی کار هغه د دې چې مخکې مرته اشاره درلوده چې اول د سیم کارتونه باید ټول ثبت راجستر شي، هیڅ څوک په بې ثبت سیم کارت باندې خبرې ونه شي کولای. دا باید شبکې مجبور شي چې کوم سیم کارتونه د دوی سره ثبت راجستر نه دي، او هغه مربوطه ټلیفون ته په دری پښتو، ازبکي او انګلیسي ژبو باندې پیامونه منتقل شي، ورته ولیږل شي چې تا سیم کارت ثبت نه دی، لطفا خپل سیم کارت ثبت. دا به یو ډېر سیستماتیک کار وي، دا به د آینده لپاره د افغانستان د ټولو خلکو سره کومک وکړلی شي. دا کار نه تنها د غلو پر مقابل کې، دا د تروریستي شبکو د له منځه وړلو په خاطر یا د هغو د ردیابي کولو په خاطر باندې هم ډېره مهمه خبره ده. هیله مو ده چې یو عملي کار ترسره شي. مننه. په همدې هیله کور مودن ښاغلی شهباز.